سخت شک کی. بسم الله الرحمن الرحیم. سورۃ فاطر مکہ کې نازل دي. 15 آیات دي. 15 رکوګانی دي. شروع کوم مدد د نوم د الله پاک سره، برکت د نوم د الله پاک سره، مرګرتیا د نوم د الله پاک سره. دا سه الله پاک چې ډېر مهربان، لوی مهربان دی. الحمدلله فاطر السماوات. ټول شکرونه خاص دی هغه الله لا چې جوړون کې د اسمانونو دی ولار دی او د زمکې. جاعل الملائکه رسلا. مقرر کون کې د فرښتو لرا پیغام وړون کې اولی اجنحه مثنا و ثلاث و رباع. دا فرښتي خاوندان دي د وزر او د دوو د چا دو وزر دي، و ثلاث او د درو وزر او د چا درې وزر دي، و رباع او سلور د چا سلور وزر دي. یزيد فی الخلق ما یشاء. زیات الله په پیدائش کې هغه څه چې الله غواړي. ان الله علی کل شیء قدیر. بشک الله تعالی د په هر شی باندې قدرت لرونکي، الله هر څه کولای شي. ما یفتح الله للناس من رحمت. اغا چرا پرانسته دی الله په خلقو د پارس مهربانی، فلا ممسک لها نشتره دی لسوک بندون کې. وما یمسک او اغا چې الله بند کی، فلا مرسل له نشتره هغه د پار را آزادون کې من بعد د الله نه سوای سوک. وهو العزیز الحکیم. والله پاک زور اور حکمت والا دی. یا ایها الناس یا خلقو اذکروا نعمت الله علیکم. یاد کې احسان د الله په خپل ځانونو په خپل سرونو. هل من خالق غیر الله. یا اشتره سوک بل پیدا کون کې د الله نه سوا. يرزقكم من السماء. چې روزي در کی تاسو له اسمان نه ولر دی او د زمکه نه. لا اله الا هو. نشته دی لایق د بندګي، نشته دی روزي رسان، نشته دی خالق مالک رازق سوک سوا د الله. نفان ناتو فكون دا کوم خوا تاسو اړو لیکيږي الټا. وَإِن يُكَذِّبُوكَ او کچریه محبوب پیغمبره دا خلق تا دروغ غني. خفقیګه ما فقد کذبت رسل من قبلک. تحقیق سره دروغ غنل شي د ډیر پیغمبران لتا نوړان دی. ویل الله ترجع الامور. او خاص الله پاک تبراګر ټول کارونه. یا ایها الناس یا خلق ان وعد الله حق. بشک وعده د الله حق. فلا تغرنکم الحیات الدنیا. دوکه دینه کی تاسو ژوند دنیاوی. ولا یغرنکم بالله الغرور. او دوکه دینه کی تاسو د الله د نامینه دوکه باز. ان الشیطان لکم عدو. بشک شیطان تاسو دشمن نه. فتخذوه عدوا. ویني سي دشمن سره. انما يدعو حزبه. دا شیطان आवाज کوي خپل ډلې تخپل پاټه تا. ليكونوا من اصحاب السعير. دې لپاره چې دي شي د سرور والونه د دوزخیانو نه. الذين كفروا لهم عذاب شدید. کسان چې کفر کړي دي د لپاره عذاب سخت دی. والذین آمنوا. کسان چې ایمان وروړي او عمل الصالحات او عملونه وکړي نیک لهم مغفرت. اشتری دي د لپاره معافي واجر کبیر او ثواب لوی. افمن زین له سوء عملی. آیا هغه څوک چې خیسته شو هغه ته بد عمل، فرآه حسنا نو دا بد عمل ولیدو خو. فإن الله يضل من يشاء. پس بشک الله گمراه کوي هغه څوک چې الله وغواړي. ويهدي من يشاء. پس ملار رواني هدایت ورته کوي هغه چاته چې الله وغواړي. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. نو بس مبوز بود نزي استازان په دوی باندې په ارمان کې، یعنی ستا سادیو نزي د ارمان نه پدی باندې. ان الله علیم بما یصنعون. بشک الله پاک باغ سباندی چې دی کوي خبردار دی، الله عالم دی. والله الذي الله پاک ذات ارسل الرياح. چې وی چلول بادونه فتسير صحابا. نو دی هوا راوالو زول اوریاز. فسقناه. الله فرماینو او شړل موږ دا اوریاز الى بلد میت او چزمکتا. فاحيينا به الارض. ان را ژوند کوم په دې باندې زمکه بعد موت هارستو چوالینا. کذالک النشور. انسانانو دک شان بس تاسو د زمکه نه دوباره را خریدل وی را پاسېدل وی. من کان یرید العزت. سوق چې غواړي عزت. فلله العزت جميعا. خاص الله سره د عزت ټول. الیه یصعد الکلم الطیب. خی جب الله پاک ته کلمې پاکي. والعمل الصالح. نیک عمل يرفعه خی ج الله پاک طرف ته او چتای الله خپل ځان طرف ته. والذین یمکرون السیئات. کسان چې جوړي منسوبې بدی لهم عذاب شدید. اشتردید پر عذاب سخت. و مکر اولئک هو یبور. او منسوبه د خلقو امداد تاوانی. والله خلقکم من تراب. الله پاک تاسو پیدا کړی د خاورنا ثم من نطفه. بیا د اساس کنا ثم جعلکم ازواجا. بیا جوړ کړی تاسو جوړه. وما تحمل من انثى. او نګر دی په خېټه کې حیث یو مؤنث
زنانا ولا تزعوا او نی اچي الا بعلمه مگر د الله علم سره وما يعمر من معمر او عمر نبي امي هسل عمر ولا ينقص من عمره او نه کمی گد د عمرنا الا في كتاب مگر دا ټول خبر په کتاب لوح محفوظ کی دي ان ذلك على الله يسير یقینا دا کار دی په الله پاک باندې آسان وما يستوي البحران او ندی برابر دو دریابونه هاذا عذب دا یو خوګ دی فرات خطیریدون کې دی تند ماتون کې دی سائغ خطیریدون کې دی شرابه د دې سکاک وهذا ملح اجاج او دا بل دی مالګین سخت تریخ ومن کل تاکلون او د دوړو دریابونو تاسو خوري لحمن طریا وها تازه بیان وتستخرجون حلیه تلبسونها او روباسیت نتاسو کالی کم چې اغوندای تاسو وترل فلک فيه او ګوري وت کشته په دریاب کې مواخره چې چلیدون کې ویل تب تاسو من فضل چې تاسو لټوي فضل الله حلال روزي ولعلکم تشکرون او دې د پاره چې تاسو احسان ومنئ یولج الليل داخله الله پاک شپه په نهار پورس کې ویولج النهار فی الليل او داخله ورځ پشپا کې وسخر الشمس او پکار کې اخته کړي د انوار والقمر او سپوږمۍ کله یجري هر یو چلیږي لا جل مسمى در یو وخت مقرره پوری ذالکم الله دی صفات والا الله دې ربکم استاس رب دې له الملک د الله د پار راج دې بادشاہی دا والذین تدعون من دونه وغبطان چې تاسو را بلې سوا د الله نه ما یملکون اختیار نلري غي من قطمیر د یو چلکی برابر ان تدعوهم کچریتا سورا بلې دا بوتان لا يسمعوا دعاءکم ناغستا سو आवाज ناوریم ولو سمعوا کچری بالفرض و عمري مستجابوا لكم جواب نظر کی تاسو لا ويوم القيامه يكفرون بشرككم او د قیامت پرز به انکار کې تاسو د شریک جوړولو نام ولا ينبئك مثل خبير او خبر بدل نن کی پشان د خبر ساتون کی یا ایو الناس یا خلق انتم الفقراء تاسو محتاج الله تا وهو والله هو الغني الحميد او الله پاک هم الله پاک بے پروا د ټولو تعریفونو والا استایل شوی دی ان یشاء یذهبکم ک الله غالبو بزتا سو مقدس مکنا ویات بخلق جدید اور اب ول نور نو مخلوق وما ذلك على الله بعزيز او نه دا کار په الله پاک باندې سم مشکل ولا تزر او نبو چتای وازره یو پیټو چتاون کې کس وزرو خراب پیټه د بل کس وان تدعو مثقله الى حملها اگر که راو بلی دا درون کس خپل پیټی تا ابل کس لا يحمل منه شيء نه بو چته ولیکيږي د نه شی ولو کان ذا قربا اگر کوي رشتہ دار بم د رشتہ دار نه د گناهونو پیټه نه اخلي پسر انما تنذر الذين يقينا توريغا کسان يخشون ربهم بالغيب چيريږي د خپل رب نه پناه دي دا واقام الصلاه او قائم ایمز ومن تزكى او سوق چی صفا شوزان پاک کو د گناهونو فانما يتزكى لنفسه یقینا د ځان پاکوم د خپل فائدې لپاره ویل الله المصير او خاص الله پاک ته ټول تللی وما يستوي الاعمى والبصير او برابر نه دی بنا وډوند ولا الظلمات والنور او تیاری او رڼا ولا الذل ولا الحرور او سور او تو وما يستوي الاحياء ولا الاموات او برابر نه دی ژوندۍ او مړي ان الله يسمع بشک الله پاک او رول کوي ما چا چاته یشاو چې الله ورته رول کولو غواړي وما انت بمسمع من في القبور او نه ته اورون کې هغه چاته چې په قبرونو کې دی مړي ان انت الا نذير نه ته مگر اور ير اورون کې ان ارسلناک بالحق بشيرا ونذيرا بشک تاسو له موږ محبوب پیغمبر په حق دین سره زیر اورون کې ير اورون کې وان من امه او نشتره هیڅ یو امت الا خلافیا نذیر مگر تیر شوی دی پای کې ير اورون کې وَإِن يُكَذِّبُوكَ أَوْ كَچَرِدِيتا دروغ غني فقد كذب الذين من قبلهم وتحقيق سرا دروغ غني دي دا خلکو چې د دین مخ کې تیر شي دي جاءتهم رسلهم بالبينات راغلي وغي تداغي رسولان پخکار واضح خبر سره وبالزبر او په صحیفو سره وبالكتاب المؤمن منير او پروخان کتاب سره ثم اخذت الذين كفروا بما ماراوني ولا کسان چې کافرانو فكيف كان نكير نصرنګ شو زما عذاب الم ترى تان دي کتلیا ان الله انزل من السماء ما شاء الله پاک ورول د اسمان نوب فاخرجنا به ثمرات نراو اسلمون په دې سره میوه مختلفن الوانها قسم قسم دي داغي رنگونه ومن الجبال او د غرونو نا جودادن بیزن حسید سپینی و حمر نصری مختلفن الوانها مختلف دي رنگونه دي وغرابي بسود او دی پکې باز تکتور
ومن الناس او د بعض د خلکو نو دواب او د زمکه باندې د تلونکو نه ولن عام او د ډنګرو نه مختلفن الوانو مختلف د رنگونه د دوی کذالک دغه شان انما یخشى الله من عباده العلماء خبر دا د بلنه دا ویریږي د الله پاک نه د الله په بندګانو کې هغه څوک چې هغه عالمان دي سمجھ والا دي چې کوم عالم د الله نه ویریږي دی واقعي عالم نه او چې کوم یو انپړه کس ته د علم نه حاصل کړي خو پس کې د خدای یره د عالم دی ان الله عزیز غفور بشک الله پاک زورور بخون کړي ان الذين يتلون كتاب الله بشک کسان چې لولي کتاب د الله واقاموا الصلاه صدقای منځ وانفقوا خرج کوي مما بعض صحیح دا غروزه نه رزقناهم چې موږ ورکړي د دې ته سران په پټه وعلانیه او پخکارا يرجون تجارت لن تبور الله فرمای دا امیدواران د داسې بزنس د تجارت چاغه به هیڅ کله تاوان کیږي نه لیوفیهم اجورهم دې د پاره چې ورکی الله پاک دې ته پوره د دې ثوابونه وای زیدهم او زیات ورکی دې ته من فضل د خپل فضل الله انه غفور شکور بشک الله پاک بخون کې شکرگزار یعنی قدردان دی د الله د خپل بنده د مختصر عمل ډیر قدر کوي ډیر بدلا ور کوي پلګ عمل ډیر او چاته بدلا ور کوي والذي اوحینا الیک من الكتاب واغه چې موږ را لګلی دي ستاسو طرف ته کتاب هو الحق دا ټیک دی مصدق لما بین یدیه تصدیق کوونکی ردا کتابونو چې کوم د نوړان دي تیر شوی دي ان الله بعباده لخبیر بصیر بشک الله پاک خپل بندگانو باندې خامخا خبردار او لیدونکي کتون کړي ثم اورثنا الكتاب بیا وارثان کومګه د دې کتاب الذين کسان استفینا چې موږ خوښ کمن عبادنا خپل بندگانو کې فمنهم ظالم لنفسه نباز پدې کې ظالم دی زیاته کوون کې بزان باندې ومنهم مقتصد او باز ورکه درمیاني چال باندې تلون کې ومنهم سابق بالخيرات او باز د ټولو وړاندې کېدون کې د نیکیانو سره باذن الله د الله حکم سره ذالک هو الفضل الكبير امداد فضل لوی جنات عدن يدخلونها باغون دي د همیشګره د همیشوالي دوی بزیغه جنتونو ته يحلون فيها من اساور اچول کېږي بدوی تعالی په جنتونو کې بنگړي من ذهب ذسرو ولؤلؤ او د ملغرلو ولباسهم فيها حرير او جامې د دوی بال ته جنت کې وي درې خمو وقالوا او دا جنتيان به جنت کې وي الحمدلله الذي شکر دې دا الله ذهب عن الحزن چلري کو زمون غم ان ربنا لغفور شکور بشک زمون رب خامخا ډېر زیات بار بار بخون کې قدردان دی الذي احلنا دار المقامه اغا الله چې آباد کوم دلتا پکور د اوسېدو کې من فضل خپل فضل سره لا یمسنا فيها نصب نبرسیږي مونږ ته دلته په جنت کې هیڅ مشقت ستومانتیا ولا یمسنا فيها لغوب نبرسیږي مونږ دلته په دې کې ستړیواله والذین کفروا کسان چې کافران دي لهم نار جهنم دي د پاره د اور د دوزخ لا يقضى عليهم فیصله باندې کیږي په دې باندې فیموتو چې دی ورکه مړ شي ولا يخفف عنهم من عذابها او بس پکېږي د دوی نه عذاب د جهنم كذلك نجزي كل كفور دغه شان سزا ورکو مون هر ناشکرتا وهم يسترخون فيها او دی بچي وي په جهنم کې ربنا اخرجنا نعمل صالحا اے رب زمونږ او با سمونږه دنیا ته یو ځل بیا بوزا مون به عمل کو نیک غیر الذي كنا نعمل علاوه دا عمل نه چې کوم بد کول په دنیا کې الله به ورته فرمای اولم نعمرکم ما ممتاز عمر نو درکړي ما دمر عمر يتذكر فيه چې سوچ کولې شو پدې کې مناغه چا تذکر ک سوچ کولې تاسو له خود سوچ یو لوی مقبل اس درکړل شي او وجاکم النذیر او تاسو له نذیر امرالو ير اورون کې فذوقوا نو اسس کیف مال الظالمین من نصير نو نشته ظالمانو د پاره څوک مددگار عقل الله دې انسانانو لور کړو دومره کافی عمر ور کړو چې نیک بد تمیز ورکه کولې شو سید لار ځان له اختیارول شو تر دې پورې چې باز ورکه 60 برس تور رسید شپې تو یو کال پورې ژوند دیو او باز ورکه داسې حالات خلکو چې هغه د خپل حالاتو نه بیا غافل او په غفلت کې نو دی په کار دا و چې د غفلت نه بیدار شوی د غفلت نه بیدار کون کې بدی کې موجودو ان الله عالم غیب السماوات بشک الله پاک خبر دی په پټو رازونو د اسمانونو ولر دی د زمکی انه علیم بشک الله پاک خپوی دی بذات الصدور پاک رازونو باندې چې سينو کې رزړونو کې ني هو الذی جعلکم دی الله پاک کای تاسو خلائف فی الارض قائم مقام پزمکه کې خلیفگان نائبان د زمکی فمن کفر پس چا چې ناشکریو کف علیه کفرون په د باندې برا غرزیږي وبال د ناشکر ولا یزيد الکافرین کفرهم او نزیاتی کافرانو لره کفر د دوی عند ربهم د خپل رب مخک الا مقتا مگرم غصه او بیزاری ولا یزيد الکافرین کفرهم او
نه زیاتې کافرانو لره کفر د دوی الا خساره مگر تاوان. قل ورته وای ارایتم تاسو له غور کوي ګورئ شرکاکم الذین استاسوا خدایان تدعون من دون الله شراب الی سوا د الله نه ارونی ما تخلقوا خای ما ذا خلقوا من الارض دی بزمکه کیسه شی پیدا کړي دي ام لهم شرکون فی السماوات یا اشتری د دې لپاره سه حصص شیرز پاسمانونو کې ام اتیناهم کتابا یا ورکړه دې مونږ دې ته کتاب فهم علی بینه منه چې دوی داغه سند لري ځان سره بل ان یعد الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا بلکې وعده نه کوي ظالمان یو د بل سره مگر ټوله دوکا ده. ان الله یمسک السماوات بشک الله پاک رئیسار کړي د اسمانونو ول ارض او مکان تزولا د دې نه چرته نه خوېږي ولا ان زالتا او کچری د اسمان او مکو خوېږي ان امسکهما من احد من بعده نو سوک دې چې رئیسار بګی د اسمانونو د الله پاک نرستا ک الله او خو ز اسمان از مکه سوک دان شری سارول انه کان حلیما غفورا بشک الله پاک دې تحمل والا بخون کې واقسموا بالله او قسمنا خړلې دي په الله باندې جهاد ایمان هم سخت قسمونه تاکیدی لئن جاءهم نذیر کچرال دوی ته سوکیا را ورون کې لا یکون نهدا مخامخ دی بشی ډیر په سملار باندې منحدل مم د یو د امتونو وړاندینونه فلما جاءهم نذیر چکلرال دوی ته یرا ورون کې ما زادهم الا نفورا نزیات نکو دوی لره مگر نورم تیختا استکبار اند وجه د کبر نه فلار دی پزمکه کی ومکر السیئ او منصوبه د بده جوړول ولا یحیق المکر السیئ او نه الټا کیږي منصوبه بدا الا باهله مگرم د دې په جوړون کو باندې فهل ينظرون الا سنت الاولین بس دی انتظار نه کوي مگر د طریقې د اولنو د وړاندینو فلن تجد لسنت الله تبديلا نو تب بیان مومي طریقې د الله پاک لبدلیدل ولن تجد لسنت الله تحویلا او بیا بنمومي ته د طریقې د الله پاک لا اخوا کېدل اولم يسيروا في الارض آیا دین دی ګرځېدل پزماکه کې فینظروا چې دیو ګوري په نظر د عبرت سره فکیف کان عاقبت الذين سرنګ شو اخیری انجام دا خلق من قبلهم چې دین وړاندې وکانو اشد منهم قوه او زیات سخت دینه په زور کې وما كان الله ليعجزه او نه دی الله پاک چې دی عاجز کی وما كان الله نه دی الله پاک ليعجزه چې عاجز کی الله پاک لرا من شین هی سیوسیس فی السماوات پاسمانونو کې ولا فی الارض نو پسمکه کې انه کان علیما قدیر بشک الله پاک په هر سبا نه پوی قدرت والا دی ولو یواخذ الله الناس او کچری راونی سی الله پاک دا خلق بما کسبوا خپل بد عملونو باندې نو ما ترک علی ظهرها من دابه نبو پر خود الله په مقدس مکه باندې هیڅ یو خوځیدون کې ولکن یؤخرهم لیکن الله ډیل ور کوي دی لا اجل مسمى وقت مقرره پوری فاذا جاء اجلهم چکل راشی هغه مقرر وخت دوی فإن الله كان بعباده بصيرا بس بشک الله پاک دې په خپل بندگانو باندې لیدون کې کتون کې بسم